وینه ریکارد چلا مې دره ور خار پړاوته نه داګه هم سترار وخت څنګه ولاړ دی خپل د کډوالو پلان هینا خپل بیرته شوې بیرته شوې هغه چې بیرته وې شریکار سب ته شي راشي خې خې ویډیو شي شي روان دی چین ته دا نه کوم څه کوي نه شي به کبره خپل اورار دا کومه ورکړه په پوهه د جرمني ته روان دی او په بل چین ته روان دی ترانو قادر بنو تماشاچانو فقط ترانو چې تاسو وینئ چې نن ورځ بیا هم تیرې ته خوشاله یې په افتخار خبره ده چې په دې ټورنمنټ کې ښاغلي استاد یونس هنګر صاحب یو داسې ټیم په قومندانۍ روزلی دی چې په راتلونکي کې به د په نورو هیوادونو کې هم شاندارې سیالۍ ترسره کوي. لوبه شروع کیږي. زیران صاحب ججمنټو به ترسره کوي. زیرانی صاحب بلکل بلکل پیشو چه دیگا تیم استاد زیرانی صاحب دی چه دیگا تیمونو تا تمرین ورکنی کماندنه ای که زیرانی را حقا تکرالو بغاره دی چه دیر خپلی نوبه یا ججمنتو به تو ترنمنتونه که ترسره کنی او دیدن از زیاد منانه تو استاد خاضر هم دیر یا تکرار استاد دگاه هم ده چه تاسی هنه چه بخوز که چه تکرار بغیری رو کلی دی آده بنا زیاد منو نکو ایک تو تاس خالچه یارو دا د طالب غالي کارنل والو هک کارنل پکلا کسره ته په څوک لسا د ورکستا کمنډنۍ چې کمنډنۍ نه بیا منډلو په طالب غالا خدا دې بیا کمنډنۍ چې د ورکستا Dado. Bosaka. Starto con el batire che era una carica. Oh! Il shot da Andre Colocan. Así va. No, no. ملنگان پا خیراتنا خدا کلا ورکا چرا درمی
تک من نوتیم حتی کلیچه به خپل گل انتقام واخلي خو دا دی د حتی کلیچه که په ځانه مناشه تیمه ووایز موږ به خرش ندادیم ووکي دنیت کالب دل او دخو
او تر څنګه په پکتیا ولایت کې موږ فلحال نټیمونه فعال کړل
او پرتنی کی برنامه کی مون پلان نوری چنه کی منورم فعال په هر بخش کې چې د کوم ورزش مینوال دی په هغه بخش کې مونږ لري سره کومک وکوان چې مینا ویته مو فعال کو او تر څنګ استادو هم ته معرفي کو او استادو ته مونږ تنخواه کو تر څو دوی په هغه کوم نیمګړتیا چې په هر بخش کې ورزش کې لري هغه نیمګړتیا پوره شي او تر څنګ د ځوانانو مونږ تشویق کو نه راغلی پوهېږي تو څه خپله چې د شهیدو په پر ضد مبارزه او تر څنګ ده خو خاص خاص هدف مونږ دغه دی چې د پولیسو او د عوامو ترمنځ یووالی او هماهنګي نږدېوالی پیدا شوی دا کومه فاصله چې موږ په منځ کې لرې شوي پیدا شوي دو دا فاصله مونږ سره یوازې تکو مونږ د پولیس سره همکار واوسېږو او پولیس د مونږ سره همکار واوسېږي داسې نه وي چې پولیس پاسه کې زه وینم زه تخم چې هره پولیس ده او پولیس چې مونږ ویني دا مینه تخم مونږ باید د خپل زړونه سره نږدې کړو خاص هدف مونږ دغه دی نو د دغې سره اوس بل حال چې مونږ وویلو دا خو یو ساده پروګرام و یو دغه ایمن پروګرام داسې و لکه یو افتتاح پروګرام دا د پروګرام افتتاح مونږ وکړو په راتلونکي ټورنمنټ کې انشاء الله چې په دغه ټورنمنټ کې چې څومره ټیمونه برخه واخلي د هغې ټیمو دپاره مونږ چې څومره امکانات دغه امکانات زه ورکوم او تر څنګ چې د کومه ورځ د فاینل ورځ روشي داسې ناچیزې توفي د خالي هسې تاسو په غلط کړو په وخت کې مونږ خېښې توفي هلته برابروم تر څنګ به نه را اثریا هم دته برابروم چې تاسو سره څومره ولمنر څي د ټولو ته به زه مړیا کړم چې څومره تماشا سره څي ولمنه در سره وي د کلاډیونو سره یو ټولو ته به مړیا زه ورکوم چای به ورکوم اوبه به ورکوم نورې مې چې څه واس بیا به دا د نن د ارتلیم کې د تورنمنت پروګرام دی دا نن تورنمنت چې وو یا یو ورځنی دی ورځنی تورنمنت چې وو دا د دې په خاطر وو چې هم د کلاډیم خبر شي د نن د پروګرام نه او هم ارتلیم کې ته د آمادګي ولري او هم د نن د پروګرام نه خبر شي متوجه شوم نو زه خپل خبر ته ختمه ورکوم تاسو خو جوړ نه وي جهان مننه هر وخت مې به درته غوړم زم په څنګه دې دلم څه چې مو په واس کې وي هغه کومک به زه تاسو رقم اضافه هغه دې دواسنه ای زپا نشم کړلای څه چې مو ترسي امکانات زای بل چنار پیدا کوم هغه به تاسو اول نه چې دا امکانات مو سره شته دا غو زی تاسو ته کوم نو رې مونږ کومه دولتي خبره دونه چې مقصد بیا په ځکه بیا دا غصبتا بیا کیساسي ونه کې یا کلاته ونه درګي چې ولا استاد ته پرمون شای ور کړلو نو دا په خپل جوبونه نه رسلو هر ځکه تاسو به مو سي پښتنه کړلای شئ چې کوم حق تاسو ته تاسو په نوم زو خپلم یا د فوتبال په نوم مو ته مشخص کوي نه چې دا ټیم دی صرف د فوتبال په نوم مې یاد به والیبال پونم یاد باسکټبال پونم یاد کراټی پونم یاد تیکواندو پونم یاد باسکل باسکټبال یا هینبال یا کرکټ چې هر رشته مو په هر حال 15 رشته فعال دي 15 رقم رشته مو فعال په 15 ولایتو د افغانستان کې لرو نو چې هر شته ستوره کوي یا ان شاء الله مونږ تاسو سره سږی بل چا ته ځنه ده استاد محمد نور سنگر نه یو نړۍ مننه دا سونه چې زیدانی صاحب چې رښتینی خدمتونه کړې دي تکړه ججمن هم دی هغه به هم تاسو ته څه خبره وکړي یوال مقام ټیم ته مبارکي یوال د کمانډنۍ ټیم ته مبارکي هم دوه مقام دا ور شایل یوال مقام یې دوه مقام او خدای نه غوړم چې کمانډنۍ ټیم همت نو ست ورشي چې دې تمینات سره کې دې تمینات شریکوم نو تاسو په جواب ته ولا چې کمانډنۍ هم ټیم لري نو دا مې سمه ده سوال چې کمانډنۍ ټیم هم لري کمانډنۍ چې کې د ساتیر کې کا وطن سو ټیم په ځان کې هم د فوټبال رښتیا هم سو ټیم دا راځي نه سپ او د میګ اصلي ادب دا وو چې د پولیس عوام پر منځ کې یو ولې پیدو کې سنګ دې کې کسر کاند چې تاسو به تر مې ودو چې پلیز یا عوامن نه نفرت کی عوام دې پلیز نه نفرت کی دا اس می غوړی ته ورته شو سلسله سم کې نه کی کی دې کوم نو وخت دی خبره هو ډېری دی ما سره نه مننه او نو کا پر مرو کا شیطان دا کترانو چې تاسو ویلو چې دې پلیز هغه مېرانی تا کړل بغاړي نن ورځ په تخت ټورنمنت کې وچنګدل دا هغه ته دغه په خاطر جوړ کړی وو چې پولیس عوام وګړي سره یو شي خپل لاس سره ورکی او په سلاټ دې په منځ کې پیدا نشي تاسو ویلئ چې دا هغه راتي ځوانان دي چې ان شاء الله راتلونکي نورو ټورنمنټونو کې به هم
شاندار سیالی تر سره کوي او خپل کپونه تر لاسه کوي. تاسو وینئ چې دوی به په نورو ولایتونو کې هم د پولیس تکړه لوبډالې خپل اول مقام دویم مقام به خوست ته راوړي. او د بل ټورنمنټ وه سبا ورځ ډېره ښایسته لوبه هم کېدونکې وي. درانه تماشاچیان دا خبر وو او په دغه عمل په نظم دی وینئ چې دا زیر ټورنمنټ خو لا ختم نه دی پروت دی.